My dear viewers and students, څنګه چې د مخکې نه مونږه په هیلث د third semester د نرسنګ یا د میډیکل سټوډنټس یا د هیلث ټیکنالوژي چې څومره دي یا فارمیسي یا څومره چې ډیسپلین دي د ټول لپاره چونکې څوک چې دا کلینیک کوي یا د هغې نه علاوه پریکټس کوي د هغوی ټول لپاره دا ټاپکس چې کوم دي دا ډېر زیات لازمي دي. د دې پیژندل چې کوم دي لازمي دي، عوامو لپاره هم دا ډېر زیات لازمي دي. زمونږ د ډیزیز ډیفینیشن د هغې نه علاوه د ډیزیز تعارف چې کوم دی موږ وکړو چې بیماري څه ته وایي، بیا د هغې نه هغې ټایپس موږ وویله چې څو قسمه بیماریانې دي، او د دې نه علاوه بیا موږ یو څو خبرې چې کوم دي هغه موږ دا وکړې چې ډیزیز چې کوم دي دا څو قسمه دي. نو په هغې کې اولنی قسم موږ یو ویلو چې انفیکشیس ډیزیز. په جنرال میډیسن کې زموږ سره یو انفیکشیس ډیزیز دی. نو موږ اولنی خبره دا کوو چې چونکې د ډیزیز خو ډیفینیشن موږ کړی و، خو موږ وایو چې دا انفیکشیس ډیزیز کم ډیزیز دی. نو انفیکشیس ډیزیز چې کوم دی دا موږ داسې وایو چې دا هغه ډیزیز دی disease which are caused by microorganism. چې کله د یو مایکرو ارګانیزم د وجې نه یو انسان ته یو بیماری ولګي، یو ډیزیز وشي، نو دې ته موږ انفیکشیس ډیزیز وایو. ما پرون هم ویلي وو د دې په مقابله کې نان انفیکشیس ډیزیز موږ هغه ډیزیز ته وایو چې هغې کې مایکرو ارګانیزم نه وي انوالو او ادر څه ډس آرډر وي یا فزیکل وي یا ډرګز د وجې نه وي یا نور کیمیکل وي یا بل څه داسې فیکټرز وي د هغې وجې نه چې کوم کېږي نو هغې ته موږ نان انفیکشیس ډیزیز وایو. د دې نه علاوه موږ بیا دا خبره کوو چې د ډیزیز چې کله موږ وایو نو د ډیزیز انفیکشیس ډیزیز شو یا داسې نور ډیزیز دي. نو هر ډیزیز چې کله موږ وایو د سټوډنټس دپاره سپیشلی نو یو ډیزیز چې کله موږ وایو نو د ټول نه اول به زموږ سره صحیح د هغې انټروډکشن وي. ډیزیز موږ انټروډکشن کوو چې کم بیماري وي نو د هغې تعارف په چې کوم دی موږ کوو. لکه فار اگزامپل د انفیکشیس ډیزیز ډیفینیشن ما دا تاسو ته وکړو چې انفیکشیس ډیزیز دوز ډیزیز اگین زه ویمه یعنې دوز ډیزیز هغه بیماریانې those diseases which are caused by microorganism. یعنی ما اگین زه تاسو ته بیا ویم چې کوم د هر ډیزیز خپل یو ډیفینیشن وي نو کوم چې انټروډکشن اول به موږ د ډیزیز انټروډکشن کوو. دویم بیا د هغې د څه وجې نه وشو کوم کازز دی نو ما کازز تاسو ته مخکې هم ویلي وو، دې ته موږ په پیتالوجي کې هم دا ویلي وو، ایټیالوجي ورته هم وایي. دا ځان لا یو سټډي ده د کاز چې کله موږ یو ډیزیز ګورو نو د هغه ډیزیز کازز به موږ ګورو چې یاره د کم شیز د کم مایکرو ارګانیزم نه لګېدلی دی یا د کم فزیکل فیکټرز دی یا کیمیکل فیکټر دی یا چې کوم دی ادر چې کوم دی انفیکشیس ایجنټس دی یا بل یو مایکرو ارګانیزم دی وایرس دی، آیا دا وایرس د وجې نه شوی دی، د بیکټیریا د وجې نه شوی دی یا چې کوم دی د پنجایي د وجې نه شوی دی یا چې کوم دی د یو بل مایکرو ارګانیزم د وجې نه شوی دی. نو دا خاص چې کوم دی دا به موږ د هر ډیزیز سټډي کوو. بیا د هغې نه بعد چې کوم دی موږ به د دې کلینیکل پریزنټیشن یا کلینیکل فیچر چې پرون هم موږ پې ذکر کړی و د هر یو بیمارۍ خپل سیمټم وي، خپل علامات وي او علامه یو سیمټمز وي او یو ساین وي. نو کله چې دا دواړه کمباین شي نو د دې نه څه جوړېږي کلینیکل فیچر یا دې ته موږ کلینیکل پریزنټیشن هم وایو. لکه ما تاسو ته ویلو چې سیمټمز چې بیمار کمې خبرې کوي، ساین هغه دی چې ډاکټر چې کوم دی یا یو پرووایډر هیلث کیر پرووایډر چې کوم پکې معلوموي نو هغې ته موږ کلینیکل فیچر. د دې نه بعد چې کوم دی چې کله موږ دا وګورو نو موږ بیا څه کوو لیبارټري انویسټیګیشن کوو. لیبارټري انویسټیګیشن مینز موږ اډوایس کوو د کوم دی ټیسټونه اډوایس کوو لیبارټري انویسټیګیشن وکړو. لیبارټري انویسټیګیشن معنا ده د هر ډیزیز دپاره ځان له انویسټیګیشن وي، ټیسټ وي. لکه مثال په طور باندې د انیمیا دپاره موږ ایچ بي معلوموو، دغه شان د نورو ډیزیزو دپاره مختلف
انویسټیګیشن سی بي سی او دا مختلف ټیسټونه یورین آري دا ټیسټ انویسټیګیشن من کوو. بیا چې کله د لیبارټري د ټیسټونه وشي او دا ډاکټر چې کوم ساين سمپټم کلینیکل فیچرز اغستی وي د دې نه کمباین چې کوم دی چې کله یو خبره راوځي موږ ته پته ولګي تشخص وشي یعنی پته ولګي د بیماری نو دغه بیا موږ څه وایو ډایګنوسیس وایو. ډایګنوسیس مینز د ډایګنوسیس او د انویسټیګیشن په منځ کې ډیفرنس دا دی چې انویسټیګیشن څه شی دی د لیبارټري کې ټیسټونه دي. ډایګنوسیس څه دی چې کله یو ډیزیز د ډیزیز ایډنټیفیکیشن وشي. ایډنټیفیکیشن مینز ایډنټیفیکیشن معنی دا چې د بیماری پہچان وشي او دا عموما دا کامنلی موږ په سمانی چې کوم دی دا په مثلث ټراینګولر په دې سره چې کوم دی موږ ډایګنوز کوو. ډایګنوز ورډز چې کوم دی موږ په دې سره ظاهرو. د دې نه بعد چې کوم دی چې کله دا ډایګنوسیس وشي نو موږ څه کوو د هغې ټریټمنټ کوو. نو ان شاء الله که ژوند ټریټمنټ یو دوه قسمه ټریټمنټ دی. یو سمپټومیټک ټریټمنټ دی او یو چې کوم دی سپیشل ټریټمنټ یا موږ چې ورته سمپټومیټک ټریټمنټ یو وي او یو چې کوم دی هغې ته موږ ورته سپیسیفیک ټریټمنټ وایو. یو خاص دغه بیماری چې کله پته ولګي د هغې دپاره سپیشل ټریټمنټ وي سپیسیفیک ټریټمنټ وي او یو چې کوم دی زموږ سره سمپټومیټک معنی دا ده چې په هغه بخار وي تبه وي یا زکام وي د هغې مطابق موږ دوایي ورکو. د هغې نه علاوه موږ د هر ډیزیز پریونشن پکار دی. لکه یو ډیزیز دی مثال په طور باندې ټي بي دی نو موږ به د دې پریونشن به د دې نه موږ ځان څنګه بچ ساتو. یا مثال په طور باندې ملیریا ده نو موږ به د دې نه ځان څنګه بچ ساتو. یا مثال په طور باندې ایچ سی وي دی تور زیړی چې ورته موږ وایو یا زیړ زیړی ورته خلک وایي ایچ بي ایس او یا مثال په طور باندې ایډز او د دې نه موږ بچاو څنګه کوو ځان به دې څنګه بچ کوو. اخري فاینلي بیا د هر کله انسان ته چې یو ډیزیز وشي نو د هغې اخري موږ دا معلومو چې هغې ته پرګنوسیس وایو. پرګنوسیس معنی دا ده چې د دې واپس چې کوم دی د دې ریکوري چې کومه ده څومره خلک د دې نه د هر ډیزیز خپل یو ریکوري ریټ وي ریشو وي او هغې ته چې کوم دی موږ پرګنوسیس وایو. مطلب دا دی چې یو بیماری انسان ته کېږي نو څومره خلک تی واپس ټیک کېږي او څومره تی چې کوم دی د هغې نه مري. نو دا زموږ سره د ډیزیز یو انټروډکټري کلاس و. انشاءالله دې پسې به نیکسټ یو ډیزیز سټارټ کوو. تھینک یو سو مچ.